د وصال شپه د یار سنگل خوږې خوږې خبرې د وصال شپه د یار سنگل خوږې خوږې خبرې د چا بهیر شي آشنا د هغه شپې خبرې د یو انسان په نامه تک کوي د ژوند په لاره د یو انسان په نامه تک کوي د ژوند په لاره نورې به نه چیړو د بلې عقیدې خبرې زه په دې دور کې بلها وهمونه وخوړم زه په دې دور کې بلها وهمونه وخوړم په خوله مې نه راځي د نوې زمانې خبرې زاړه وختونه ډک د مینې د خیالونو دنیا زاړه وختونه ډک د مینې د خیالونو دنیا راته رایادې شي والله زړې زړې خبرې بس کا نور مه جاړه دا اوس د دې وخت په بدلون بس کا نور مه جاړه دا اوس د دې وخت په بدلون مینه خلوص نشته هر ځای دی د پیسې خبرې بسم الله الرحمن الرحیم د مشال ټی وی قدر منکتونکو سلامونه نیک هیلی او احترامات مې ومنئ هیله لرم چې د صحت جامه به مو پتن وي د مشال ټی وی په پلوشې پروګرام کې یو ځل بیا د یو نوي کلام سره زه ستاسو ورور حمیدالرحمن همدرد مینوالو نن درسره د داسې میرمن پیژنګلو کول غواړم څوک چې د هیڅ تعارف محتاج نه ده او خپل تمام ژوند یې د انسانیت او د پښتو ژبې خدمت ته وقف کړی دی د مردان اوسیدونکي چا چې ماسټر آف هیلت ماسټر په پښتو او جرنالیزم کې او ورسره د ډاکټرۍ سندونه هم ترلاسه کړي دي له دې تر څنګه شاعره ادیبه لیکواله ډاکټره کالم نگاره آرټیسټ کمپیر د دو چاپ کتابونو خالقه په اخبار خیبر کې د آخر کب تک په نوم 15 کاله کالم لیکونکي په سنډے مشرق میگزین کې وخت په وخت برخه اخیستونکي د پی ټی وی پی ټی وی نیشنل او د خیبر ټلویژن اداکاره چې په خیبر ټلویژن کې یې آخري ډراما سیالي او قربانی کې خپل کردار لوبولی دی په اف ایم 92.6 کې د 12 کالو نه خپلې ادبي هلې ځلې ترسره کوي د ادبي دوستانو مرکه مردان سره تعلق لرونکي چې د 13 کلونو نه د الکترانیک میډیا سره اړیکې لري د نوموړي ډاکټر نرګس ادابیبي کلام در سره شریکول غواړم هیله لرم چې خوښ مو شي کلام دا درد د زړګي سړک دا پر هر خورول غواړي دا درد د زړګي سړک دا پر هر خورول غواړي ټپه د سوي ژوند په لر او بر خورول غواړي راپاسی پښتنو چې ټول د یو زنځیر کړی شو راپاسې پښتنو چې ټول د یو زنځیر کړی شو د امن غږ په سما او په غر خورول غواړي دا څوک چې د پښتو او د پښتون د سر قاتل دی دا څوک چې د پښتو او د پښتون د سر قاتل دی هم داسې ظالمانو لخو سر خورول غواړي دا څوک چې د پښتو او پښتنو د سر قاتل دی هم داسې ظالمانو لخو سر خورول غواړي پس زمون کورونو کې ماتم دی نه پوهیږو پس زمون کورونو کې ماتم دی نه پوهیږو راځئ خپلو سرونو نه دا شر خورول غواړي ملګرو د دې قام د خوشحالو لټون پکار دی ملګرو د دې قام د خوشحالو لټون پکار دی راپاسی خوشحالو پسې نظر خورول غواړي تر څو به مو د قام بچي تنکي تنکي قتلېږي
تر صوبه مو د قام بچی تنکی تنکی قتلیږي په دغه دشمنانو خپل لخر خورول غواړي. ادا زما په زړه کې د عمرونو د ارمان دی، ادا زما په زړه کې د عمرونو د ارمان دی، په ټولو پښتنو باندې اختر خورول غواړي. دا درد د زړګي سړیکا دا پر هر خورول غواړي، ټپه د سوی ژوند په لر او بر خورول غواړي. مینوالو هیله لرم چې ډیر زیات خوندونه به مو ترې اخیستي وي. همدې سره زموږ دا خپرونه سرته رسي. تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمیدالرحمن همدرد ته اجازه ورکوي. خاد آباد او بریالي اوسئ.